نان نے منات جوڑ کو پلو بتانو تے عجیب عجیب نمونہ کی ہو کجربی کئی فی اسمائی یاد اللہ تعالیٰ دے نمونہ انکار کئی چی ومر رحمان رحمان لا ستوئی سیجزونا درد چدئی تبا بدلور کریشی پا آخرت کے ما کانو یعملون دا اغا عملون چدئی بکولو دید اللہ تعالیٰ دا اسماء حسنہ انکار کئی دا دی صدا بور کریشی وممن خلقنا اقاضی داغنا چمگا پیدا کری دی امتن یوڈل دا یهدون بالحق خلق تلار خید حق وبہی یادلون او پہغیبان لی انصاف کی رسول اللہ بفرمیل کنا چی لا تضال طائفة من امتی علی الحق ظاہرین لا يضرهم من خذلهم والذین کذبوا بآیاتنا سوک دم لاتن تکذیب ابو جہل ابو لہب اتبا شیبا سنستدرجهم زردہ چید نسم دوی درجہ بدرجہ فمزم دے نسم من حیث لا يعلمون دا زینا چاہتا پتن لگی وَأُمْلِي لَهُمْ وَأُمْهِلُهُمْ زدیتا محلت ورکم وَأُمْلِي لَهُمْ اے وَأُمْهِلُهُمْ ان قیدی متین زما تدبیر دیر محکم دے اولم یتفکروا آیا دا کافران فکر نکے ما بصاحبهم نشتر دی پا ملگری کی من جنت لیونتو کافران رسول اللہ مبارکتا لیونیوی چاگا لیونی شوی دے ولی دا لیونی پا مبارکا جب دا سی کلماتی لکہ دا رسول اللہ پا مبارکا دا قرآن پاک اگا ملغلری دی زمان دے از دن چرا ہے دا دیر لوی بزرگو اور دا رسول اللہ مبارک کو سر دیر ازیاتا دوستی وقت مکی مکرمی تبراغ رسول اللہ سر بناستو اور دا مکی خلق مور تخپل معشومان پلنا جوڑ خلق را وستل زمان دیر زیبا پی دم واچو رفیبا غا جوڑ کل پیغمبر علیہ السلام دا نبوت دعوت کری دا خلق تا دا خدای وحدانیت پیانی پدا غرضو کی زمان دیر زیر آگئے دا مکی خلق ورطوئی چه ورشو ملگر دی لیوانے شوی دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ورشا غخو عجیب عجیب خبری شروع کری پاگا دم واچو دا زمان دیر زیر رسول اللہ مبارک سر دیر امین و محبت سر آگئے اور رسول اللہ مبارک سر ملاو شوی جی دیر خپا شما چارا توی تاوستا تکلیف رسی دلے تاسو دماغی تکلیف کے مبتلائی رسول اللہ مبارک و سید زمان خبری واورا کدا دلی ونوی امامان امدم باشوا کلی زمان ملگرشا پیغمبر علیہ السلام ورطا خطباوی نحمدوه ونستعینوه ونستغفروه اغسطر گو روخت بیدی جلل و ایمان راڑو چرا خدا پیغمبرانو کلام دے طفیل ابن عمر دوسی دا غضب شاعر لو شاعر دم دا رسول اللہ سرطان بخات رسول اللہ دا نبوت دعواو کا سورہ دے پاس طفیل ابن عمر دوسی را گئے دا یمن ندوس قبیلہ یمن کیوا خلق کرتے لکا گورے فمکہ کی کردہ لیکن ساگا ملگرے چے دے اگا اوتے بوتے ہوئی اور سردہ سے جادو دے چے بیا با دا پلار نکم ازا پری دے نو طفیل ابن عمر دوسی ہوئی چے دبا دا رسول اللہ کور طرف تنطلن او کار ما میں پیدا شنو وگونو کے با میں دا مالو چو بوجی ورکی کیو در میڑا کے رالا چلا خبری والی لاوری رالا مو بوجی میں دا وگونو لرکی پر رسول اللہ مبارک میں سلام آتولو دا سلام جواب راکو بیا دا قرآن مجید آیاتنا رابانے ولستل بیا را دا اسلام دعوت راکو فاسلمتو وشہدتو شہادت الحق اشہدو ان لا الہ الا اللہ واشہدو ان محمد عبدہ ورسولہ نسوکم چلدی پیغمبر مجلس تورشی بیا اغل اگر اسلام راڑی اولم یتفکرو منکرین رسالت فکر نکئی منکرین رسالت فکر نکئی ما بصاحبهم چنشتد داری پمر گئی کہ من جنت جنون اولی وانتوبا ان ہوا نگر الا نذیر مبین مگر یرون کے ظاہر اخو غلط دوزخ نہ یری فقد لبست فیکم عمرا فقد لبست فیکم عمرا
ما ہوتاسو کے سلویخ کالا جن تیر کو سلویخ کالا کرے و سڑی تمام مالا ہوا مالے خلق تا معلوم چی سلویخ کالا برسول اللہ پا مبارک شندو پتا کا جبا چرتا دروغ یو ٹکے نظر آگلے فقد لبست فیکم عمرا اولم ينظروا آیا دا کافران نگوری فی ملکوت السماوات باغا جائباتو دا قدرت آسمان و نوزمکو کی فضمکہ کی دا دنور او دا سپوگمائی دستور دا عجیب نظام دا خلاق العلیم دا بغیر دان تا خود بخود پیدا چھوے دے والارض و جائبات تزمکی دا سمندرون دی دا غرون دی دا معادن دی دا زناور دی دا اشجار دی دا دنیا سجنہ پکی وما خلق اللہ اور اللہ تعالیٰ پیدا کری دی من شیئن دا سجنہ اللہ دمرا اجناس پیدا کری دی چنہ انسان کمپیوٹری ہو لگی نشمارے لے امنشی چپا دیزمکہ کے سمرہ قسم کانے دے فلغ ازمکہ کے سمرہ قسم میوی دی سمرہ قسم غنی دی سمرہ قسم حیوانات دی وما خلق اللہ من شیئن ہر گیا ہے کہ الضمیر ید وحدہ لا شریک لہ ید ففی کل شیئن لہو آیت تدل علی انہ واحد اور بعد وئی ففی کل شیئن لہو شاہد يدل على أنه واحد وأنا أسعى قريبا أن يكون قد استوى أجلهم كذلك قريب لي فبأي حديث بعده يا بكم خبر پس قرآن دايب إيمان لذا قرآن نملو موجد بلشتا من يدلل الله چالنا چکمراك الله تعالى فلا هادي له ويذرهم أو قريبا الله تعالى بالرا في طغيانهم فصل تشيخ بلكي يعمهون يتحيرون ويترددون يسألونك عن الساعة دیتا تپوس کئی دا قیام دا قیامت چی قیامت پکلی ایان مرساها ایان ارساؤها قیامت پکل لنگری غردئی مرسات لنگر توی لنگر پیجنی تا پیجنی لنگر آستا ہوئی مائی کدارت مدرسی لنگر اگا اس پنی توی چگا دا کشتی یا دا جیازون سرے چی طوفان راشی یک دم پسونو اگا اس پنا کتا کی جیاز داوڑی دون بچ یا دا دیری کشتی دا سندون سرا دا غٹی اس پنے سرے ترلی چوبے آکا گیا ارسا یورسی ارسامانا یو شیز مگی کے مضبوطولو خخون دیتا پوس کئی ان الساعة یعنی ان قیام الساعة کلبا قیام دا قیامتی ایان مرساها متا ارساوها کلبا راضی قل انما علمها عند ربی علم دا قیامت اللہ سرده لا یجلیها الی وقتها نی سرگندئی پوخ پل کے مگر اللہ تے وقت معلوم دے سقولت دیر درم دے شان دا قیامتا فی السماوات دا اسمان فرشتیم دا قیامت نیرے گی والارض اور دارنگ دزمت کی کائناتم دا قیامت نیرے گی دا جمعی پر در روایتو کرا دی تمام حیوانات یرے گی تمام کائنات پر اردہ کی چرنن چرتا قیامت نشی قیامت پر دی جمعی پر دمر لوی محیب شہر چلا تمام کائنات وحوش طیور ہر جمعہ پریشان ہے چخلایا اسنانن چرتا قیامت قائم نشی لا تاتیکم نبرا دیتا استا الا بغتتا الا فجأتا ناصافا بغتتا فجأتا ناصافا یسألونکا دیتانا تپوس کئی کانکا حفی عنہا گویا تم بالا کون کہہ دا قیامت بارکے معلومی کی تدا قیامت بارکے سپیشلسٹ کی تا غیدیات معلومات کی قل انما علم عند اللہ دا علم اللہ سردے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون دا سوال قریش اکڑو چا قیامت پکلے قل قدویت وایا لا املکو لنفسی نفع ولا ضرا ذا قادر نیما دا قبل ذان دا طارا دلوغن نفی ذان تلگا نفع شمرح کلے ولا ضرا ولا دفع ضر
دغان ضرر دفع کول نشم صدا اللہ پا قبضہ قدرت کلا الا ما شاء اللہ مگر چخدے سغواڑی کخدے نفرا کئی داغا فخلا کخدے ضرر را کئی داغا فخلا ولو كنت اعلم الغیب کما تدا غیب علم ویل استکثرتو ما بدیر کرو من الخیر دمال و دولتنا پیغمبر علیہ السلام یودل دبن المستلق جہاد تتلو او بیا واپس دا جہاد دا مدینی منوری تراتلو پلاوہ کی زبردست سیلی رالا او دا خلق اسنو توخانو منڈی کی دا رسول اللہ اوخم رالا دا رسول اللہ مبارک اوخا صحابے اولیدل چورشی لگا دما اوخا کم دا غمرو کشوی دا او بیا رسول اللہ پدغا وقت ہوئی چی رفاعہ پا مدینہ کی مردے رفاعہ پزنگل کی نہیں دا مدینہ نلری نہیں لیکن رسول اللہ مرگرو توی چنم رفاعہ مرشو مدینہ کی منافقانو خنداش کرو کا یوخی پس سڑی نہیں کی نہیں اگا اوخا ورطلانا معلوم روکا دا او لگیا دا مدینہ خبر منتبہ نہیں چی رفاعہ مردے ویقدم رسول اللہ بانے وحی رالا چستا اوخا دا پلان کئی ونی سر دا والتے پڑے پونکن خطر رسول اللہ ورشی پلان کئی ونی سر دا او پونکن پڑے خطر نہ پیغمبر شکل خبر کیا خدا وحی بدلیہ کئی نو در افعاد مرد خبر تی رسول اللہ ورکی خو وحی پیرالا او دوخی بارکی ورطا وحی نوا او شکل رالا اغیم بیان کچی ورشی دا ما دوخی پڑے پلان کئی ونکن خطر ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير فما مسني حصر علم الغيب في ذات الله علم غیب یو اللہ تدے علم غیب کسن میدانت بجز پروردگار ہر کی میں گویت کہ میدانم باو باور مدار مصطفیٰ ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتے جبرائیلش ہم نہ گفتے تا نہ گفتے کردگار علم غیب خاص ہے باری تعالی اللہ نما سوا چاہتا میں علم غیب نشتا ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير نعم هذا مگر يرون کے وزیر ورک ان کے قوم یؤمنون هو الذي الله تعالی ذات خلقكم تاسے پیدا کی من نفس واحدہ دیو آدم نہ دا تمام بشر دیو آدم علیہ السلام نے پیدا دی وجعل منها او پیدا کدا دا نفسنا زوجها بی بی حوا دا آدم علیہ السلام دا کینی پختای نے پیدا دا وجعل منها او بعدوی چدا دا جنسنا دا کم جنسنا آدم پیدا دے دا اگا جنسنا بی بی حوا پیدا دا خورنے دولا دا خورنے پیدا دی نبادوی دا من جزیت تا پارا دے لکہ روایتو کے مالی بی بی حوا دا آدم علیہ السلام دا کینی اور بادوی چنا جلل کے کلمہ دا من دا جزیت تا پارا دا زوجها لیسکن الیہا دید پارا چی دا خاون سکون پیدا شی پا طرف دا خضا دا خاون دا پارا دا لیا دا سکونی اللہ تعالیٰ یلو نعمت پیدا کردے فلما تغشاها دا اولاد آدم ذکر دے دا اولاد آدم ہر کلا چی پٹ کو دا خاون دا خضی لرا کنائے دا جمانا کنائے دا جمانا حینما یقعو زوجو على صدر زوجته کنائے دا جمانا دا حملت حملا خفیفا حامل شلغ خضا پمامولی حمل ابتدا کی دا حمل پتن لگی فمرت به دا خضا گردی را گردی فلما اثقلت ہر کلا چدا درنشی حمل دناہو میں اشتو او دلسو میں اشتو شی نو دعو اللہ خضا خاون دعاگان غوڑی دا اللہ تعالینا لئن آتیتنا صالحا خدا منتقد نیک بچے راکو لنکونن من الشاکرین بنا بستاڑی شکر گزاری فلما آتاہما صالحا ہر کلا جو اللہ تعالی خبچے ورکرو سرگیم روغی دی گنگیم ندے کونم ندے اور شکلم خراب ندے جعلا لہو شرکا بیادا خلا خاون گردئی دا اللہ تعالی سر شرکان بیا پی نم کی دی نم پی کی دی دا تابش اور نم پی کی دی
چکمدنو قادر بخش رحمت شیخ عبدالقادری جیلانی را کرے، فرید بخش فرید گنج شکر گنج را ترا کرے، پیرانو تینم منصوب دا مطلق زوجا. بعض مفسرین ہوئی دینا مراد آدم علیہ السلام دے اولاد بے نہ پیدو نو شیطان دے بزرگ پر شکل کی بھی حوا ترا لے چیزوی تنم عبدالحارث کے دن بے وہ پائی اور حارث دا دے ابلیس لقب دے اور غیدہ شکل دا طول فرضی اسرائیلی کی طرح پیغمبران چرم خپل بچوتا دا سنمونہ نقدی دا مطلقی زوجو زوجی بارکی دے کہ اولاد آدم کے دا سے خلق مشتا کہ اولاد ورطا اللہ تعالیٰ ورکی او دای بیا نسبت کئی بزرگان دا پلان کی بزرگ تطری وغیرہ کڑلے دا خدا غا بچے نو دل دکی حسن بصری ہوئی چی دین مراد اولاد دا آدم علیہ السلام دے. ابن کثیر ہوئی چی سند چکم دا حسن بصری دا قول لے دا بالکل صحیح ہے وہو من احسن التفاسیر. ابن کثیر ہوئی دا حسن بصری تفسیر دا من احسن التفاسیر لے دا فلما آتاہمانا مرادا اولاد آدم نے چی دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی بعد کسانو تا چی اللہ تعالیٰ اولاد ورکی نو جعلا لہو بیادائی کردائی اللہ سر شریکان فیما آتاہما پاغذوی کی چی خدای ورکل فتعال اللہ پس بلند اللہ تعالیٰ اما یشرکون نمالمی گی چی دین مراد آدم و حوان دا بلکہ اما یشرکان بیاد پکا ایشرکون آیا دای شریک جوڑی ما لا يخلق شیئا اغا بود چاگا نشی پیدا کولی زرابر وهم يخلقون دا طول مخلوق دی ولا يستطيعون لهم او دا بوتان طاقت نلری دوی لرا دا مدد دا بوتان دا عابدینو مدد نشی کولی ولا انفسهم ينصرون اونا نقلو دانونا مدد کولیش مچ دا زاننا دا دا بود دا زاننا مچ نشی شڑلے وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنقِذُوهُ وَإِن تَدْعُوهُمْ او کچرتاسو دغا بوتان بلائی إِلَى الْهُدَى یو بوت آوازو کچرادر آدھا نیغنار آدھا لا يَتَّبِعُوكُمْ دا استاسو تابداری نشکولے بوت سرنستا خبر آوریا سواؤن علیکم ادعوتموهم قبلائی او کچپی بوت تا اسپتن لگی ان الذين تدعون من دون الله دکمو کسانو جتاسو عبادت کوئی دا اللہ نما سوا عباد امثالکم اغستاسو پشان بندگان دی عزیر ابن اللہ و مسیح ابن اللہ والملائکت بنات اللہ دا طول ملائکے و پیغمبران دا خدای عباد دی اگر اللہ تعالی عبادت کئی. ابن کثیر یو عجیبہ قصرہ نقل کردہ آوئی معاذ ابن عمرو بن الجموح زاد عمرو بن الجموح زید معاذ اور یو بل معاذ دے معاذ ابن جبل دے دوارو اسلام راڑ لے اور عمرو بن الجموح اسلام لانو راڑ لے دا عمرو بن الجموح بوتانو نو خود دا عمرو بن الجموح زوی معاذ اسلام راڑ لے اور بل ملگرے معاذ ابن جبل لے دے دوارو با دشپے لارل اور دا غپلار بوتان بے پڑیران پر مخ غردولیو شراب ہے بخانہ کے باغانو امر جمو بورا ہے آگا پبت آدوراتو کلت پر روا بے غشتلو بے ویندلو بیا بے پیاتر متر پوری کل دے سلوش پہ مسلسل او بے آخر اسلام راڑو چماوی دا خدایان دی دا غظالمان دا اخپل لیون کی نے انتقام امنالی پکار داوا چاگا سڑے کابو کی چی دیو گورم چی سوک زمانی خدایان سرن روزان راشم دی پرمخ پراتی پڑی رانونو بانے نو توبے وشو اسلامی راڑلو یو بود چاہ دا سرو زرو غاخونے خود دو دیرش غاخونے دا سرو زرو دیر قیمتی بوتان جوڑی چرتا غل راگلے دے داغنے اگر دو دیرش وارا غاخونے اسی دا سرو زرو چی ساری اندوان رالل داغا سے خلے آرتنی ولی دو نو غیبہ جڑل تخلیر صاف دارا سکتن تین لگولو کاب قریب دیو ننمبود پدی طریقہ والی بیا جڑائے گولا چکھو بدی پی لگولو کنستا خونے استاس اور تاورتاورو سوینا دمگا ملگرہ دے اسلام مولانا سے دیر پاک سڑے دے مدینہ منوکن اگوی منگا تلیو کفرستان تا دا چترال نمخ دا دلوستان علاقہ
د جمعه سره خوا کې بتخانه وه، د جمعه سره خوا کې ما ورغلو ته راغی ته تبلیغ کو بت پرستو ته ورالو چې دا څه کوئ، د لاسه نه مو جوړ کړي دي، د لرګو نه مو جوړ کړي دي، راشئ توبه وبس فروغ شئ. غوسه شو راته. خیر وې مونږ جومات کې درو دی به مو کتل، خاص هغه ملک به د بوتانو خوا کې راغی او جړل به د زړه د پس ټوپک ورسره او جومات ته راننوتو. ملګرو راته بچو تبلیغ وکړه ځان ټیک کړه وجرمو ما یې پرېږدی څه چې خدای ته منګورې راغی وګرځېدو راوګرځېدو ایسې مونږ ته ونه بیا لاړو. په بله ورځ مونږ ته روټۍ وکړه چې مېلمنو راځئ ما ستاسو هغه ویل بچیا ټینګ شه وجنې دی ما وی راځئ که مړه شو خو تبلیغ په لاره کړو تبلیغ ته راغلي ورالو او راته وی چې مونږ ته کلمه تېره کوي. نو ټول بال بچې جمع کړو او مونږ ورته د لا اله الا الله مونږ ورته دا ولې دې کله نه چې تاسو مونږ ته راغلي نو دې خپلو خدایانو ته ټوله شپه ژاړم چې زما په موجودګۍ کې د کسانو باندې عذاب راوله دی راغلي مونږ د دین نه اړئ بې ما دا نشډولو هغه ټک نه پکېږي اړونه معلومېږي تاسو په حق یو دا باطله دي دا باطله دي دی کیس نشته. ولا یستطیعون لهم نصرهم دغه بوتان طاقت نه لري خپلو عابدینو ته. ولا یستطیعون دغه معبودان باطله طاقت نه لري لهم عابدینو ته نصرا چې مدد وکړي. ولا انفسهم او نه دغه بوتان د خپلو ځانو نه مدد کولی شي. وان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه که د بوت په سر چینی کې د چینی او مچان ته د چینی دا دانې تختئ نو دغه بوت د هغې مټ نه د خپلې چینی هغه دانه واپس نشي. وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم برابر ده پتاسو باندې ادعوتموهم کتاسو دای تداوت ورکوي ام انتم صامتون. ان الذين تدعون من دون الله لکم کسانو چې تاسو عبادت کوئ د الله نه ما سوا عباد امثالکم دا تاسو په شان بندګان دي. بوتانو ته یې عباد وي ځکه چې هغه بوتانې د بني آدمو په شکل باندې جوړ کړي. فدعوهم دین دعا وغواړئ فلیستجیبوا لکم دی وګورو چې دعا ستاسو قبلوي که نه ان کنتم صادقین. الهم ارجل شته دغې بوتانو لره خپې د دې خپې شته یمشون بها چې په هغې تلل کولی شي. ام لهم ایدن د دې بوتانو لاسونه شته کم لاسونه یبطشون بها چې په هغې ګرفت کولی شي یو شی نیوی شي. ام لهم اعین شته دی سره سترګې چې په هغې لیدل کولی شي. ام لهم آذان یسمعون بها نه لاس ته نه خپې او نه سترګې شته او نه غوږونه. قل ادعوا شرکاءکم ثم کیدونی بیا زما باره کې تدبیر وکړئ او ما ته مهلت مه راکوئ. ان ولی الله زما ولی زما مددگار الله دی الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين الله تعالی دوست ګڼي صلحاء. والذین تدعون من دونه کم کسان چې تاسو بلئ د الله نه ما سوا لا یستطیعون نصرکم دی طاقت نه لري ستاسو د مدد ولا انفسهم ینصرون نه د ځانونو مدد کولی شي. وان تدعوهم الى الهدى کله بلئ نیغې لارې ته لا یسمعوا ستاسو بلنه نه اوري. وتراهم ته به وینې دغه بوتان ینظرون الیک چې تا ته ګوري او دی نه ویني. هندوان د بوتانو نه ډېر یېرېږي. بتخانې ته چېرته تللي نه یې تللي دې ټیکسله کې هم بتخانه ده ډېره لویه. ماښاله د پېښوره جبګر کې هم بوتان شته داسې دا بوتان ولاړي ته به وایي ما ته ګوري نو هندوان ورته نه ګوري داسې ښکته ګوري چې ما ته څه غوسه نه شي. او چې کله ماشومې نه جوړه شي او یو بوت ته نظر او نیاز راړي او بچی بیا جوړ نه شي خلک ته وایي موږ خو هغه ته نظر پیش کړو خو نور هم موږ ته بد کتل ښه نه دی چې نن هغې ته یوسو کم خدای به خوشحالوي هغې نن هغې بل ته وړو. نو دې وجې نه هندوان خپلو بوتانو ته کتی هم نشي وجوړی موږ ته ګوري او تاسې خري د کاش نه جوړ شوی بوت او چا ته څه ګوري چا ته به ضرر ورکړي. الهم وان تدعو وتراهم ته به وینې دا بوتان چې تا ته ګوري سترګې ورته داسې جوړې کړي غټې غټې او دی څه نه ویني.
خذ العفو تو نصاف در گزر کوا وامر بالعرف او تخلق تامر کوا دا معروف واعرض عن الجاهلین العلماء ورثة الانبیاء دا مبلغین و فرائض دادی چلی بڑیر پا نرمی پا در گزر تسامح بانواز و تبلیغ کئی وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ كَوَسْوَسَو اردیتا تا دا شیطان نا وسوسا کلا کلا مبلغ سر دخل کو جگڑ رالی فاستعذ باللہ انہو سمیع علیم ان الذین اتقوا متقین چدی اذا مسهم طائف کلا چراش دیتا سوسوسا من الشیطان تذکروا دل خدای اقدم رایات کی فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ بِعَلَيْنِ غَلَارَوِنِ وَإِخْوَانُهُمْ او متبعین دا شیاطین چدی یمدونہم شیطانان راکاگا غیر را پا گمراہی کے ثم لا یقصرون بیادا شیاطین دا غیر پا گمراہولو کے کوتاہی نکی وَإِذَا لَمْ تَأْتِمْ بِآیَةٍ کلچ دیتا ترانر موجدہ قالوا وَإِ کافران لَوْلَا اتَّبَيْتَهَا تاولدہ موجدہ غورنکا منکتا ویدہ موجدہ خیلی وکنا قل انما اتبع ما یوحا الی من ربی وخذ وحی تابدارکوما هذا بصائر من ربکم دا دلائل دی دا جانب دربنا وهدن ورحمت لقوم یؤمنون مستفیدین من القرآن مومنین دی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ آداب قرآن آداب الذکر اللہ تعالی دا قرآن او دا ذکر آداب بیانی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ قلت الستیشی قرآن فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَقْوَرْ تَكِيرِ دا قرآن ادب دادے چی دا قرآن دا لستو پا وقت کی بخبری چا سرنکے او وَأَنْسِتُوا او چپشے لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دید پارا چی تاسو باندے رحم نازل شی دا احناف دا پارا دلیل لے چی امام پا ملک قرآت کئی نو مقتدیان بیدگا سی چپ والاڑی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ برابر خبر دا چی قرآت تا قرآن پا صلاة جہریو کیوی او کپا سریو کیوی سب باقیدہ خاموش ہے نظمنا پندبانی امام پس رست چی مقتدی والاڑی دے بچپ والاڑی او جمہور علماء شوافع و حنابلہ و ظواہر اگئی وینا فاتحہ دور پسیوے مقتدی با امام پس فاتحہ وی ولی اگئی وی حدیث کرا دی لا صلاة الا بفاتحة الكتاب مز بغیر دا فاتحة الكتاب ننکی گی منگوائیو چیزا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب حدیث پبارد منفرد کی دے چیو طالب زان تمود کئی نو اگر سورہ فاتحہ وی یا امام چی امامتی کئی نو اگر سورہ فاتحہ وی نو دا حدیث لا صلاة الا بفاتحة الكتاب دا اگر سڑی پہک کلے چی زان تمود کئی امام پسنی والا یا امام پبارد کلے چی امام بسورہ فاتحہ وی او دا خبرہ امام احمد بن حنبل کریدا و ترمذی کی امام احمد بن حنبل وی چدا حدیث دا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب فحق دا منفرد کرے یا فحق دا امام کرے اور امام احمد دا خبر ولی کئی لکہ دا جابر نے نقل کئی جابر صحابی دے چانے نقل کئی دا جابر اور جابری ولی وی لکہ چی یو طرف تا آیت تے اور بل طرف تا حدیث تے آیت تا چی گورو وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ کلچلستیشی قرآن برابر خبر دا چی پا ملکی قرآت کے کدا جمعے پا خطبہ کے امام دا جمعے پا خطبہ کے دا قرآن مجید آیاتو نوی فَاسْتَمِعُوا وَقْوَرْ تَكِيرَي وَأَنْسِتُوا وَچپشِ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا آیت اور دا حدیث پا مابین کے تطبیق دا دے چدا حدیث دا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب پا حق دا منفرد کرے یا پا حق نو تارو دا دوران ہے او دا منگا ولی وایو لکا چی بل حدیث کرا دی قراءة الامام قراءة لمن خلفه قراءة الامام دا امام قراءة لمن خلفه لکا سترة الامام سترة لمن خلفه
امام دا قرات لمن خلفه دے فبل حدیث کرا دی انما جعل الامام لیتم به امام دے دا پارا دے چطور پس اقتداؤ کی فاذا کبر فکبروا واذا رکع فرکعوا واذا سجد فاسجدوا واذا قرأ فانصتوا امام چه رکوع تا دی تمام رکوع تا دی چاہا سجدے تا دی اور کہا چاہا قرات کئی فانصتوا فذخیر حدیثون کی ترکم دانشتا دے چه واذا قرأ فقروا حدیث کرا دی چه فاذا قرأ فانصتوا کل قائلی سامع شریک دا قائل تسو دو آیاتونو القرآن کی چه داسی و مجلس چاہے کہ خلق دا قرآن و دا حدیث را ٹوکے کئی اگے مجلس کی مکی نہیں اگے مجلس کی اگے کی دا قرآن اور دا حدیث را خلق ٹوکا و استحضا کے اگے کی مکی نہیں ولی کہ کینا استی دو السامع شریک القائل اور ایدن کے دا قائل برابر دے دو مقتدیانا چه امام پسی والار دی و امام سورہ فاتحہ وی او دی سورہ فاتحہ تا متوجی دی حکمن دین قاریان دی حکمن ذکر چه سامعو او قرآت الامام قرآت لمن خلفو دامنا ذکر وایو چه جبرائیل امین برسول اللہ تا قرآن راولو رسول اللہ بانے دا دیر سپاہی قرآن کمی فرشتے راولے او چاور تبا قرآت کولو جبرائیل امین او خدای پاک بر جبرائیل امین دا قرآت اوریدو اللہ تعالیٰ سوئی لا تحرک به لسانکا تمخذ وجبا پدی قرآن لتاجل به چی جلتیو کے سر کے رسول اللہ وزر درجبہ خودولا چی دا قرآن مجید یاد کم نا اللہ پہ رحم کو چستا دا جبی دا حرکت ضرورت نشتا نا قرآن ممگستا پڑکے نا دلو اول بستار بازولی کلشی باید پجبہ وایا منگا خسل دل آیت پجبہ وایا لڑکی کینی او دا پیغمبر شان لیورو چلتی دا غد پردانی وقت راشد یادے سی بیالے پجبہ لا تحرک بی لسانکا تپدی قرآن جبی تا حرکت مور کوا لتاجل بی ان علینا فمنگا لازم دے جمعہو جمع کول قرآن سا پڑکی وقرآن او بیا سا پجبہ دے قرآن فاذا قرأناہو خبر قرآناہو کی اللہ وی چکن امنا دے قرآن اکو فاتبی قرآن ثم ان علینا حالانکہ اللہ تعالیٰ قرآن نہ کئی اور بیام اللہ تعالیٰ دانتا اس بس کئی فیضا قرآناہو دیکھا چھ رسول اللہ مبارک باندے جبرائیل بچے قرآن کولون اللہ تعالیٰ با اور دو چھ دا زور دیر کمی دے آتیا ہو پکی نشتا نو آگا دے نسبت دانتا کنا السامع مثل القائل السامع مثل ذکر منگوائیو السامع شریک القائل اللہ تعالیٰ دا قرأناہو نسبت دانتا کئی دانوئی چھ فائدہ قرأ جبرائیل فاتبی قرآن لیکن اللہ تعالیٰ دا جبرائیل قرأت اولی ندانتا نسبت کئی فائدہ قرأناہو فالسامع ايضا هو القارئ السامع حينما يسمع فاتحة الامام كأنه قرأ الفاتحة لك لا فاتحة ديش كم نرغى الولي نور الواتن اذا قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين دا سنوي اذا قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا من الحمد الى ولا تصور صفات حوا ندی وجنا دا آیت امون لپار استدلال لے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا آداب قرآن وَاذْكُرْ تَكِيدَ يُوسُف شَيْءٍ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَاذْكُرْ رَبَّكَ او یاد و پروردگار فی نفسک پخپل لکھے ذکر سری جن جلی ذکر سے اقل الپوری ہوئی او خفی ذکر تری افضل لے تضرعا پاجدئی سرا وخیفہ او دیرنا ودون الجہر اخکت دا جہرنا دیر جہر مکا و جہر مفرد من القول او وقت اذکار کم دے بالغدوی فوقت سباکی والآصال او وقت ما خام کی دا دیر مبارک وقت ندی آصال دا اصول جمع دا او اصول دا اصیل جمع دا نو آصال جمع شوا ولا تكن من الغافلين
او مکے گا دا غافلونا دا خدای دا ذکر نما غافل کی گا. روایاتو کرا دی لا یزال لسانو کا رطبا بذکر اللہ، لا یزال لسانو کا ہمیشہ دی جبستا رطبا لوندا بذکر اللہ. ان الذین عند ربک کم کسان چدا اللہ تعالی سردی ملائکی، اللہ تعالی دا ملائکو مشاغل بیانی. ان الذین عند ربک ام فرشتی چدا اللہ تعالی پا دربار کی دی لا یستکبرون عن عبادته دی تکبر نکی دا خدای دا عبادتنا ویسبحونه دا اللہ تعالی سناوی وله یسجدون او خاص کر اللہ تعالی تا سجدہ کی. فکار دا چی منگم دا ملائکو اقتداؤ کو او اللہ تعالی تا سجدہ کو آیت تا سجدی دے. دا دین بعض علماء استدلال کی کہ ملائکے افضل دی، اختلافی مسئلہ دا کہ الانبیاء افضل من الملائکہ ام الملائکۃ الانبیاء. بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال، سورہ انفال ہوئی. انفال دا نفل جمع دا، نفل غنیمت تا ہوئی، نفل دیاتی شستا ہوئی. دا نفل منا دا دیاتی شے، غنیمت ہم دیاتی ہوئی. لیکن مقصود دا جہاد نا اعلاء کلمت اللہ او غنیمت پاکی زیادتی شرارت فوخا او شوروادی زیادتی نفع سیر وخا چی پا حقی بیتالا بیاوا سیر وخی او شورواد پاکوکا گوانیانا تنبکی کٹوری ڈاکوار کا او لوخی ڈاکوار کا. ندام یو زیادتی شیر ہے اصل دا جہاد مقصد اگر اعلاء کلمت اللہ دا دا بدر جنگو شو نو پا غنائمو کی دا مشرانو اور دا زوانانو بحث راگے زوانانوی جمع کرے مشرانوی والی منگا دا پسم لاتان نو والا سکسان اصل کے دا رسول اللہ پا حفاظت کیوں زوانانوی دا خمگا او یا تنا قتل کل او یا مقید کل دا آیاتون رالل چی غنائمو کی زوانانو بودادان دوالا شریف پتول جہاد سراغلی سوک دا رسول اللہ حفاظت کیوں اور سوک باقرہ میدان جنگ کی جنگ ایدن دا سورت موضوع قوانین جنگ. سورہ انفال کی قوانین جہاد بیانی گی، قوانین جہاد اور مدینہ منورہ کی نازل شر سورت سے دا ہجرت قدویم کال، دا بدر جنگ دا ہجرت قدویم کال، دا رمضان پاول ربان شور، دا بدر جنگ دا رمضان پاول ربان شور. اور رسول اللہ مبارک پا دیار لسم رمضان دا مدینی منورین دا 300 صحابہ سر روان سو. زمان کی لارا دیر سخت ہوا تولا لارا غرونا غرونا نو دردن سڑے دیات ندیات مدل چکی نو شل میل دیو کی 3 میلا نو دیو روزو کے صحابہ مدل کرو اول لسم رب جاتا میدان دا بدر کی جنگ شوئے اسی ہے پیو گھنٹہ کی سڑے موٹر کیوں رسی نم سبا سڑک دمرا مزیدار دے چرا مدینی منورین بدر تا سڑے پیو گھنٹہ کی یا پسوا گھنٹہ کی غرہ چی اور رسول اللہ بری اردو کی سرد صحابون آل طرفی دلیو بیتانا تپوس کئی یعنی الانفال دغنائے مبارک کل تو آیا دی صورت تا سورہ بدر ہوئی لیکن دیکھے دا بدر تمام واقعہ ذکر دا اور سورہ انفال مرتوی دتا چپڑو منی آیت تی دا انفال تکرا غلے دے قل الانفال للہ غنیمتنا اللہ لرضی والرسول اور دا پیغمبر اختیار کی جگہ بے تقسیمی فاتقوا اللہ دا اللہ نویرے گئی غنیموں کے باس و باسم کوئی وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ او اصلاح ہو گئی فقل مابین کی دمین و محبت اختلافات پیرے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ دا اللہ و دا رسول اللہ اطاعت کوئی غنائم دا اللہ تعالیٰ دا قانون مطابق تقسیم ہوئی ان کنتم مؤمنین کریتا سو مومنان دا اوامر خداوندیو امتثال کوئی غمانی انما المؤمنون کامل مومنان غدی الذین اذا ذکر اللہ کاجد اللہ تعالیٰ دا آیاتن ذکر کیگی وجلت قلوبهم دا دی پڑھن کی یرا پیدا کیگی دا کمال ایمان اور دا قلب
دا اذعان نتیجہ دادا چھ ایک دم دی باندې را پندے راشی وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ کلچ تلاوت کی پدی باندې د آیاتونو د خدای زادتهم ایمانا سیوا شید د ایمان سیوا کی دوی را حیثیت د ایمان نه سمانا ایمان زیاد شي الایمان یزید وینقص جمهور علماء وی او بعد وی الایمان لا یزید ولا ينقص اختلافی مسئلہ دا لیکن امام صاحب اچھوئی لا یزیدو پہ اعتبار دا مومن بہی سر پہ اعتبار دا طولو مومن بہی یو دے پاکمو خبرو چھ دا جبرائیل امین ایمان دے زمنت پاکی ایمان دے آمنتو باللہ و ملائکتی و کتبی پاکمو خبرو چھ دا پیغمبران ایمان دے مگا طول ایمانو دا مومن بہی پہ اعتبار دا طول ایمان دا بیرو دا چھ دا چاہ ایمان کے کمال قوتی کمی اختلافی مسئلہ دا بخاری کے ساتھ وقت پہ تکڑی دا وعلى ربهم يتوکلون خاص کر پا اللہ تعالی اعتماد کئی الذین کامل مومنان غدی یقیمون الصلاة پابندی سلاموز کئی ومما رزقناهم ينفقون فزکاة کے سلو اختمر فیمر کئی مما کی من تبعیدیہ دے او دارنگ صدقات دا زکاة نالاوام ور کئی اولئک هم المؤمنون حقا دا حق مومنان دی لا شک فی ایمانهم لا شک فی ایمانهم لهم درجات عند ربهم ومغفرة بخننا ورزق کریم ہم درزق پا جنت کے بنعیم مقیمی کما اخرجک ربک انفال دار اللہ و دا رسول پا خبر تقسیمی او دا خلقو دا اختلاف تاکی پریدا لکا سنگا چتا اللہ تعالی روستی من بیتک بالحق دا خپل کورنا پا حق باندی پیغمبر علیہ السلام جہاد تراوتو وان فریقا من المؤمنین او یودل دا مومنانو لکارہون ناکار گرنکو خروج تائلہ بدر پچرا دینو بعد کسانو ہی چھ مدہ وَيُجَادِلُونَكَ فِي الْحَقِّ او دیتا سرا مجادلہ کئی پا حق چگا قتال لے حلقہ قتال خویو لازم شیر دیرویلو اخبرتنا بالقتال لأخذنا العدتا کتا منتما خویلو چی جنگ کی بار نمگا با سامان دا جنگ تیار کرو بعدما تبینا پس تاغینا چی دیتا دا خبر سرگند سلا چی پیغمبر دا خدای دا وحی نما سوا بلا نکی دیتا سکی پا وحی بانے کئی نبیا پا کلی طولال والی کوئی پیغمبر مجھے جہاد تبی موزینو آمننا و سلمنا ہوائی تاوستا پتا دا چی دا پیغمبر دا مبارک جبین چی صوبات چی وحی دا او دا وحی امتصال پکاری یجادلونک فی الحق اگئی سوی چلو اخبرتنا بالقتال لأخذنا العدتا کمن کلمہ کہولا نمگا کمن کم سے تیارے حکڑو لیکن بعد ما تبین اغدا چی ان النبی لا یامر الا بعد الوحی کانما یساقون الى الموت دی دمر بد گنی لکا چتے مرد ترا کاری لکا دی راختلش لکا دی شلوشی پا طرف دمر وهم ينظرون ومخامخ مرور تلکا کاری وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ اَغَا وقت میاد کا اذکر یا محمد اے محمد آیات کا اذ یعدکم اللہ خلچ اللہ تعالیٰ تو سوادت اولا احدت طائفتین دیو ددو دل یو عیرو صوبل نخیرو یو تجارتی قافلہ والا ابو سفیان او بلا غزر تر کافران چرا غلیو نخدیوی دی دو دل کی بمو یو دل سر مخامخ کوما ابو سفیان دا شامنا تجارتی قافلہ واپس مکی مکرمی تبوتلا او دا دی قافلی مقصد سو چی پا دی که سمر منافع راشی پاہی منگا توری نیزی غشی زغریلو او دا مدینی پا خلقو با حملہ کو نو رسول اللہ مبارک تا دی خبری پتو لگی دا نو صحاباو تاوی چی خاندلا چڑا دا قافلہ پلارا کی طولا را قابو کو ارسطی والو پدی دا دی چی دی مکی تا دی او بیا دمن خلاف وصلی علی او بیا پا مدینہ حملہ کئی خلالا چوسی لے بی وصلی ہو اسی لے تیار سوالو
اور اللہ تعالیٰ پیغمبر ته ویلو چې په دو ډلو کې یو ډلې ته مو تاسو زه مخامخ کوم. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ يُعِيرُ عیر هغه قافلې ته وایي چې غله وړي. واسأل القرية څنګه واسأل العیر څنګه د یوسف علیه السلام کیسه کې والعیر التي عیر تجارتي قافلې ته وایي چې غنم راړي. او نفیر هغه خلکو ته وایي چې جنگ ته راوتي وي. نفیر کې درته نه وعیر کې دا ابو سفیان سره صرف 40 کسان. ابو سفیان په قافله کې صرف 40 کسانو او په نفیر کې هغه پورا زر تنو. انها لکم په دې دو ډلو کې یو ډله به ستاسو وي. وتودون اے مسلمانانو تاسو محبوبه ګڼله ان غیر ذات الشوکة تکون لکم اغا طائفه چې چا کې ازغي نه دي تاسو یې چېرې دا مونږ ته راشي. هر یو سره بیا غومه یې خوښوي هلکه هغه مه یې ښه دی چې پکې ازغي نو وتودون وتحبون تاسو دا خبره درست ګڼله ان غیر ذات الشوکة تکون لکم چې هغه طائفه چې چا کې ازغي نشته شوکې نه مراد څه دي وصلاح. ان غیر ذات الصلاح تکون لکم ځکه چې د هغې شمار لږو 40 تنو سامان هم د تجارت سره ډېرو. ویرید الله اراده خداوندي الله تعالی اراده لرله ان یحق الحق چې څرګند کړي حق بکلماته په خپلو وعدو سره چې هغه دا وعده د جهاد ده. ويقطع دابر الكافرين او پریکی جڑ دا کافرانو. ليحق الحق اذا بارت ثابت کی حق ويبطل الباطل او محو کی باطل. ولو کرح المجرمون ان تستغیثون ربکم اگا وقت میاد کئی کلچ تاسو مدد طلب کولو دا اللہ نا اللہ تعالی تاسو مدد چکمنو طلب کولو فاستجاب لکم اللہ تعالیٰ تاسو دعا قبول کا. مسلم شریف کی روایت ہے کہ بدر پا میدان کے رسول اللہ مبارک مشرکان تو قتل نا غزر تنو اور رسول اللہ ملگری 300 لسو رسول اللہ مبارک قبلی طرف تمخ کو اور لاسن اگدکل او اللہ توی اللہم انجز لی ما وعدتنی خدای پورا کی اغا وعدہ چھ ما سر دکڑی دا. اللہم ائتنی ما وعدتنی خدای ما تراکی اغا شیچ تا ما سر وعدہ کڑی دا. اللہم ان تحلق خدای کتا حلاک کی هذه العصابت من آل الاسلام دادا مسلمانان والا ڈالا چھ دا 300 لستی لا توبد فی الارض بیا بستا عبادت پر مکہ کی سوک کئی او دمرا پا استغراق پا عجزی رسول اللہ مبارک دعا کولا چھ مبارک صادر دا مٹو نا پریوتو. ابو بکر دا رسول اللہ مبارک صادر پا مٹو بانے واچولو دمر پا عجزی سر رسول اللہ دعا کئی لگیا دے. اذ تستغیثون اذ تطلبون الغوث غوث مدد توئی فاستجاب لکم اللہ تعالیٰ ساس دعا قبول کا او سیدر توئی. انی ممدکم او مسلمانانو زب ساس مددکم بی1000 من الملائکہ فضر فرشتو مردفین پیو بل پسی برستو پاسونو سوریوی یو آسمانی بدو فرشتی اغا لگیا رے سوریوی بیا رستو دا 3 زرو وادرالو دی آخر کی دا 5 زرو وما جعله اللہ بخاری کے دا ابن عباس روایت تے کہ پیغمبر علیہ السلام دا بدر پا جنگ کوئی کہ هذا جبرائیل آخذ برأس فرسه علیہ ادات الحرب اگر اخبال سنی ولدے او جبرائیل امین وصلہ چولی دا رسول اللہ مبارک دا جبرائیل امین و فرشتیخ کاری دی چاگئی پا وصلو کیوی او دا مسلمانانو مدد تراغلیوی. وما جعله اللہ اللہ تعالیٰ نہ دے گردو لے دغا امداد دا ملائکو دا ہو زمین امداد تراجی دے ممدکم کے امداد پروت تے نہ دے گردو لے اللہ تعالیٰ امداد دا ملائکو اللہ بشرا
مگر زیر استاسو لپارا بشارت لکم بالنصر ولتطمئن به قلوبکم فدیچ استاسونا مطمئن شی ومن نصر او ند مدد الا من عند اللہ ان اللہ عزیز حکیم اذ یغشیکم النعاس کلچ ہاتھوں کا بتا سبانے پر کالے دادی دو مانی دی ستڑی سڑی تا خوبم نور دی لیکن اللہ تعالی صحابہ و رسول اللہ تا سم خوب راوس او چه سڑی سم خوب کرے بیا درد اخر جنگ کولشی او چه نا تشپی خوب چیزے گرد ورشو طول رد سڑی سر خوگیگی او طبیعتی خنی سم طالب چیز دکم نا طالبانو کوئی چه دا امتحان پشپو کٹے را خواری مکوی خواری مخی کوئی امتحان پشپو کی خوی اولسو بجو پوری ضروری مسئلے گورا او سرخ پشا شمو تیلو غرکا بالخ خمیکی دا اودشا او بیارا پاسا تحجدو تا او بیارا شپر چوری کنو خپر چبنی کی او چطول اس پر تقرار کے استرے پرچی تناس سے کشک در تیاد بلی وقت طالب دا دین نال صحبی کا خوبی نلکڑے لیکن سڑے خوبو کی دا دین لوی نام و اکرامی ایدی یغشیکم کلچی پردر علا پتا سوانے دا پرکالی امانتن دا امن دا پارا جو سو کوئی دا پشپا کے سو کوئی نا عین جنگ کی اللہ تعالیٰ پباد کسان مانے پرکالی و جھوٹا رو خوب راوستا دیکھا بارے صحابہ ہوئی جو سو سودانا تورا بمونا پریوتا دا و مرالاغش وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ اللہ تعالیٰ نازل کو بتا سبانے را اسمان نو بارانش مخی باران نو کافران خود پا کوئی بانے قبضہ کڑیوا بدر کے لوگ کوئی نزلتا لما قافلیو بکی دے کافران مخکران رسیدلو پا کوئی بانے آئی قبضہ کڑیوا اور مسلمانانو طرف تاگا شگی دیری دیاتی وی دا بدر شگی خدای در توخایا کلنا کلا سلی راشی دا بدر غرون پورش دا شگا دا سی برخطی دا غریو طرف تا طول اصر شگی اور بیا سلی ریشی اگر شگا دلی کی دمرا دا بردست سنی وی دا پا شگا کی بیا جنگ نکی گی زانتا قدم رسوی تبا دے او خواهیگی با اللہ تعالیٰ رشمی بارانو ورولو باران زبردست بارانو شو اگئی طرف تخواسم کوئی اولو خٹیا پر جوڑی شوی او دی طرف تشگا جمع شو او دی طرف پشگا کی دو بودا سپین تالابونا آئیف حجاز تا مخلی بودا وارمو تا چالتا باران شوی او دا مدینی منوری پر ریگستانی علاقہ کی گردی قسم پخری دا اوبا لکہ تک سپینی ملغلر خوان کئی چدا یخلو بچی اللہ اکبر دے پدے بانی سپین ڈنڈونا دو بولا جدیو مزیدار او دستڑیوانی دا وجہ بعض کسانو بانی احتلامم شو چی سڑے ستڑے وی نوز دکی احتلامو شی نو غریبانان خطو اگر چی تیمم جائز دے چیو دیکھو بنیوی تیمم جائز دے لیکن بیان دے طالب پا تیمم شرح صدر نکی گی شرح صدر پای نکی گی نو لال الخدا ودی پا طالبون کی علمل قومو چکم پاکی حاصل کی گی نو کمال خوشحالی او بشاشت دی طرف تا حاصل شو وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم دیل پارا چتا سو پاک کی دا حدث اصغر او دا حدث اکبر دوارنا وَيُذْهِبَ عَنْكُم او لرکی تاسونا رجز الشیطان وسوسه دا شیطان یرا دے شبو کے بمگا سنگا جنگ کو دیکھو دے سڑی قدم نٹنگی گی یرا کافرانو گرو بکب تکی منگا سنگا پا حقم چیزا منگا طرف تاڑو بنشتا حقونی شیطان انسان تاجیبا اسم دیر شیطانان طالب ملکا طالبان پا حقوے امریکی بچرتا پی دا حملہ کولشوا دا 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 انکا پیغمبرانو بانے دا رسی حالات راغلی پیغمبران دا اس پلو پاروا رشی لیا پا باطلو طالبان سوچا پاکیزہ خلقو اور پا پاک مشن کے کامیاب شوی دی شہیدان شوی دی انا بعض منافقات دا طالبانو خلاف کئی چہرہ طالبانو پاکنوز کے شکست خورو پیغمبران نے شہیدان شوی والا کل حال دا باران پر اطلو دا غیر غنوری وسوسیم در شویرہ کمگا پا حقانو منگا ولی پا بو قبضہ نکولا وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ چسا سدون محکم کی وَيُثَبِّتَ بِهِ دیل چاہ اللہ تعالیٰ ثابت کی پدی باران سرا الاقدام
شګه باندې چې باران وشي هغه بیا جمع وشي بیا قدمونه پکې نه خخېږي. اذ یوحي ربک کله چې الله تعالی وحی کوله ملائکو ته انی ممت معکم اے فرشتو ورشي د تاسو سره ما فثبتوا الذین آمنوا پس محکم کئی مومنان ورشي دا غي مدد وکي. سألقي زبوردهم في قلوب الذين كفروا قلوب كافرانو كي الرعب رعب فاضربوا پس اے فرشتو وحید دا کافران فوق الاناق دسد دا پاس پدی کپروا واضربوهم منهم قلی دا غین کل بنان دا گتو سرونا دا گتو دا سرونا تی قلم کئی بیا اغی تورا او زغرا او دارنگی نیزانی شنیوے پدی گتو پدی سرونا ہوا. اللہ تعالی فرشتو تا طریقہ جنگ خی. اذ یوحی ربک الى الملائکة انی معکم بالعون والنصرة فثبتوا الذین آمنوا بشروهم بالنصر سألقي في قلوب الذين كفروا والرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. بنان مفرد بنانة له. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلا قادرين على أن نسوي بنانه دقوت دي بندنة بنانة له. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله كافران ذكا وهي چغي مخالفت كيد الله ورسول ومن يشاقق الله سوق مخالفت كيد الله ورسول الله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوق الأمر ذا خبر دغلا فذوقوه ذا عذاب سكي وأن للكافرين عذاب النار في الآخرة. يا أيها الذين آمنوا اے مومنانو اذا لقيتم الذين كفروا کلچ ملاقات قید کافرانو سرا زحفا پا ازدحام کی بلا کافرانی فلا تولوهم الادبار مگر روی غیت شاگانی. دا بدر دا کامیابی وجداوا سپا صحابوں کے ثابت قدمی وا ہر جنگ کی جو ثابت قدمی وی کامیابی اللہ تعالی نصیب کی. ومن یولیہم سوک جگر رئی کافرانو تا یوم ایدن دا جنگ پر دبورہو شاخ پلا. ومن یولیہم یوم ایدن دبورہو فقد باء بغضب من اللہ. کمولا بولو عبارت ومن یولیہم کمر سوک جگر رئی یوم ایدن اے یوم اللقاء فی الحرب دبورہو شاخ پلا فقد باء بغضب من الله فقد استحق فقد رجع بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير الا متحرف. لیکن کہ جنگ نے سڑے دی وجہ تختی چدا جنگی کرتبی دیتا جنگی کرتب ہوئی متحرفا بالقتال او متحیدا یا دیتے وسکیدن کے اخبر ڈالے سرا یو طالب پا میدان کی رہے او یک دم دشمن گزارونه شروع کړ او د منډه وای چې مورچی تلانو سیدا منډه ډیره خاله دغه په میدان سره نه خی لګي یکدم کاڼي شاته شه یکدم ډوغل تلانو ګرځو چې در باندې گزارونه نه لګي یا کم از کم خپل ډلې تلانو رسوا صدا منډه الله تعالی ته ډیره محبوبه ده چې سره مورچی تلان رسي یا تابانه دوان راول او د دوان یکدم مقابله ګرانه نو منډه کړي منډه کړو د اندوان چې تاسو منډه وینئ یو به منډه کې تیزي او بل بروي چې خیرو میل منډه وینو راوګرځي اوس یو اندو ولا د ډاب دی ولا بل چې راشي دا به ختم کړي دا جنگ طریقه نه دوه تاسو سره یکدم لاس نشي اسوله نو کسان په منډه کړ دا باندې چړي چې وري شي غواړي دا تم طالبانو چې لکه سپیدر پسې کېږي کور مخې ته وو سوکو اللہ شکر بیا پی شکر آبان لکن بیا بلے دنیا کی وما وزی تیز وقتی ناکار اسپیو طالبان ہوتے دا چل کوا چکن اور سکتری وائی کور مخ کے مالک رو بھی فضو کور مجھے دو غرب ابو ورکر بیا بس پیدا سی تخفیدو نو سپیو دا کور مخ تنوی طریقہ دا لگے مخ سے بولا نبیا ازوڑ ابو ورکر بیا بلا تمر راتی علا کل حال دا کافرم دا طریقہ دا چاگنا مندکا دا مند خدا دا مند یو طریقہ دا الا متحرفا مگر چې سره حرفت کوي یو سره چې کوم نه حرفت جنگی کرتب وته جنگی کرتب لقتال
او متحیزا او منضمن چې سره دا منضم کوي خپل ډلې سره د دې لپاره جایز دي دا چې سړی لپاره منډه جایزه ده جامعت کی جمله نو سره دا اصل کې ده ومن يولهم يومئذ دبره فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم الک او د سلو کوي فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم فبدر کی تاسو اویاتنا فخپل قوت باندې نه دي قتل کړي دا د الله تعالی په مدد باندې مو قتل کړي دي ولكن الله قتلهم تپوس چا کړي چې د بدر جنگ دا سور دیو د بدر جنگ یو ردو بس او ولسم رمضان باندې دا جنگ شوه دی او الله تبارک وتعالى مسلمانان غالب کړ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه دی جانب ته او کافرانو هغه جانب ته دواړو په مابین کې جنگ شروع شو الله تبارک وتعالى مسلمانانو ته فتح ورکا رسول الله مبارک یو موټه شګه داسې پورته کړي یو موټه شګه او د کافرانو طرف ته داسې وشتي وی شاهت الوجوه خدای دې د مخونه سپیر کی الله تعالی د رسول الله دغه یو موټه شګي هغه شګي د هر کافر سترګو ته رسوله د کافرانو باقاعده سترګې مګلې چې سړی په جنگ کې سترګې مګي دغه سترګې چې کمندونو کار بیان نه کوي د پدې طریقه الله تبارک وتعالى غي ته شکست ورکړل بل دا غي پړونو کې رو پیدا شو دا غي پړونو کې رو پیدا شو ابو جهل تمام حالانکه ابو سفیان د بدرنا لری د سمندر په لاړو دلته سمندر سره سلويخ میل لري دی د شام نه دولاري دي یو لار د سمندر په غاړه ده یو لار د بدر په لار د بدر ته خلک د کراغه چې دلته کویو نه پاغي به خپل اوخي وبکی او د ځان سره به واغشتي اوخه چې یو دلو بوز کینو پیندره دم شپګره دم هغه بیا مدل کول شي دغه اوخانو سره د ابو یو لوی ټینکای د هغه سم ډکه کی بیا په دنګل کې پیندره د شپګره دی پروا نه وي دا د ریګستاني علاقو جهاد دی پورا دا سروانی پروايډونی لیکن ابو سفیان ته پتو لګیدا چې مسلمانان د بدر دې تراغلي دي ناغو خو ارتیاو کا خپل تجارتي قافله د سمندر په غاړه او دا شو استا رابغ او جحفیتا پدغه دای کې ور سره کافران میلاو شوې پریدای زمان قافله سالم راوته سی کوي پتندر ولیک ابو جهل وی نه مونږ ډیر پکلا کې را دراغلی مونږ بغیر د جنگ نه واپس نوزو غیر اله پلار باندې قصیدی اشعار او تکبر او غډا او سس کولو او دلته کې چې کومنو شکست خوړو ابو جهل یو لوی ماهر کافر پاس باندې سور کو عمر ابن وهب ورته وی چې دوه کلري ورشو د مسلمانانو اندازو لګو اپا تیز رفتار اسبانی دا لر دینا مسلمانان گوری او یک دم واپس وراغے عمر ابن وحب پیارا کسان 300 لگ بگ دی ما دا لر دینا معلومه کا اندازہ دمرا چی دا 300 نکل لگ زیادی یا سلگ کمی و تخمیناً 300 دی لیکن ابو جهل یو خبر دا ما چی غی تا قتل تا غی دا سترگو نما تا دا معلومه دا چې هر یو سړی به الامري چې د ځان نه بدري سلور مخکې کوي نو کله نه دوته نه مخکې کی نو 300 کې چې مونږه د 300 کسانو کوم نه شپږ 100 وجل نه फायदा څه شو خدا د چې جنگ ونکو هغه ورته عمر ابن وهب دی وخت کافر د به رسول اسلام راړل عمر ابن وهب دومره ماهر او چې د لری دی نه اندازه واغشتا چې اندازتن دا کسان چې مدینه نه راغلي دي د 300 لګ بګ دي لیکن ما ته د لری دینه دا غي د سترګو نه دا اندازو لګیدا چې هر سړی باغی کله امري چې دا نه دوی به مخکې کوي نو کو دته نه ماري او سړی مخکې کول نه خدري سوا دي د شپک سوي چې د مونږ نه لیک څه فائدہ ده چې دو لیکن ابو جهل په خپل د ولاړو
اللہ تعالیٰ دې دپاره ټینګ کړی و چې دلته یې جړې وباسي او بنیاد یې وباسي. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم بنصره وما رميت رميا كاملا اذ رميت کله چې تا شګې وویشتې. ځکه یو موټی شګې څنګه د زرو کسانو سترګو ته رسي. ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين دې دپاره چې الله تعالی امتحان والی د مؤمنانو بلاء حسنا ښه امتحان. ان اللہ سمیع اللہ تعالیٰ اوریدن کے استاد دعاگانو لرا رسول اللہ مبارک دعاگانے کولی. او علیم اللہ تعالیٰ علم پا اخلاص تا صحابو. ذالکم وان اللہ موہن قید الکافرین الامر خبرهم دقوا او اللہ تعالیٰ کمزور کون کے تدبیر دا کافرانو. ان تستفتحو دا دی گورد ومانی دی اے کافرانو چتاسو طلب دا فتح کولو فقد جاءکم الفتح فتح رالا. ابو جہل چی دا خانہ کعبی نراوتو نو دا خانہ کعبی غلافی نیولیو. ابو جہل دا خانہ کعبی غلافی نیولو او دعایو کچھ اللہم منصر اعز الجندین خدای مددو کدا غلق کر چکم غالب دے و اکرم الفئتین پدې دو ډلو کې چې کومه ډله خدا دا غي خدای مدد وکړي وخیر القبیلتین ځان ته دعا کوي یعنی چې زمونږ لښکر معزز دی او زمونږ ټوله اکرم دی او موږ ښه قبیله یو. خانه کعبې غلاف ابو جهل نیولې ده او دعا کوي چې اللهم انصر اعز الجندین واکرم الفئتین وخیر القبیلتین. دعا کولا کہ اللہم اینا کان اقطع للرحم خدای کم سڑے چھ خپل ولی پری کئی واتانا بما لا نعرف منگتے اگا مذہب راڑو چھ منگے نپی جنو فاحنہو پس حلاکی کی دعا اکڑی وغا دعا قبول اس. اکرم الفیتین خود رسول اللہ ڈلو خیر القبیلتین خود رسول اللہ قبیلہ و عز الجندین خود صحابہ جندو. اے کافرانو تاسو دا خانہ کعبی پا خواتی چی فتح غفتا فقد جاکم الفتح فتح مولی دا سرگی موغڑی دی او یا تنمو ختم کل او یا ادھر نقید کل ادوا استاسو خدای قبول کل. و ان تنتہو او کمن شید جنگنا فہو خیر لکم پیغمبرانو سرا او دا غدم الگرو سرا پانجازمائی مکوی. وَإِن تَعُودُوا او کبیام دا پیغمبر جنگ تعود کوئی نعود منگا ببیا دا پیغمبر مدد تراعودو. وَإِن تَعُودُوا لِقِتَالِ النَّبِيِّ نعود لنصرة الرسول وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ نفبو درن کتا استا فیاتکم ستاسو ڈلا شیئن ضربت ولو کثرت اگر کدیر ولی نوی وَأَنَّ اللَّهَ یقینا اللہ تعالی مع المؤمنین دا مومنان سرد اللہ تعالیٰ دا مومنانو من لے. بلا مانا ان تستفتحو اے مسلمانانو چتاسو طلب دا فتح کولو مسلمانانو رسول اللہ مبارکم دعا کولا فقد جاکم الفتح وان تنتہو کتاسو من شئی دا جگڑی نا پغنائمو کی ابتدا کی دا صحابو جگڑا غنیمت کرا لزوانانوی جنگ کڑے دا دمگا حق تے بڑاگان ورتے والی منگا ساسو شاتنو والار کنائمو کی جگڑا مکوئی فہو خیر لکم وَإِن تَعُودُوا کبیا جگڑا کوئی نعود نمگا بیا تاسو دا دی جگڑے انکارو کو وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ جگڑے مکو جگڑا دا سڑی نے طاقت ختم. لیکن مخکنی خبر دیا تقویلہ چدا دعاگانے ابو جہل دا خانہ کعبی سر کڑی ہوئی. یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو اطیعوا اللہ ورسولہ دا خدا اطاعت کو یو دا رسول خدا ولا تولوا عنہ دا اطاعت نمخ ماڑوئی وانتم تسمعون تصوری قرآنی آیاتنا دا قرآن دا آیاتنا باوجود یو سڑے با مخالفت کی. ولا تکونوا امکی گئی کالذین پشانداغا یہودو دا منافقانو قالوا اغی وی سمعنا پغوکهم واوریدا
لیکن وهم لا يسمعون پڑھنا اوری وهم لا يسمعون سماع قبول سمعنا اے سماع الاذن فوقهم واوردا لیکن وهم لا يسمعون سماع قبول ان شر الدواب بدترین دا زناورنا عند اللہ دا اللہ تعالی پنز السم البکم اگا کاندی چھ حق ناوری البکم چھ گنگیان دی پجب حق تکنوی الذین لا یعقلون ولو علم اللہ فیہم خیرا خدا اللہ تعالی پا علم ازلی کے کافران ہوئی یرا کدی پیغمبر زمانگا اگا نکو قصی ابن کلاب دا قریش نکو دے دا را جون دے کو او اگر دی پیغمبر دا پیغمبری گواہی ورکی خبر اخلاص دا منگا بم پی ایمان راڑو کافرانو مطالبہ کڑیوا خدا کا پیغمبر دا منگا اگا غرنی کو قصی ابن کلاب را جون دے کیو اگا دا مرگ نپس چرا جون دے شی او دا دی پیغمبر دا نبوت شہادت ورکن منگا پی ایمان راڑو اللہ تعالیٰ دا غیر ذکر کئی کدا اللہ پا علم کیوے فیہم پدغ زناورو کے خیرن فیہم ضمیر شر الدواب کے الدواب تلی لاسمعہم یقیناً اللہ تعالیٰ با دیتا غا خبری اورولیوی سماع تفہم و تدبر بیا با پی پویو ولو اسمعہم بالفرض والمحال کورتے اورولی میں بیا بم دی مخڑولو او دی اعراض کو ان کی دی پا خمیر کے اعراض دے یا ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ دا خدای خبر منی وللرسول دا پیغمبر خبر منی اذا دعاکم کلچتا صوبلی جنت مچوبلی آمنا و سلمنا وائی لما یحییکم دے بلی تاسواغ جہاد تا چکم جہاد حیات پیدا کئی جہاد سبب دا حیات تے اور پکور کے ناس تا دا سبب دا ہلاکت تے اذا دعاکم کلچ دا پیغمبر بلی تاسو لما اغا دینتا یحییکم علم دا وجن سڑے جون دیشی فقم بعلم ولا تبغی لہو بدلا فالناس موتا واہل العلم احیاء دا پیغمبر تاسو تا دا قرآن و دا حدیث و علم ندر کئی او پا علم یو سڑے جون دیشی وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ اللہ تعالی یحول بین المرء وقلبه حائل شپا ما بین دا سڑیو دڑکے اللہ تعالی مقلب القلوب دے کل زڑنا دے خواڑی کل آخوا اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینک ویا مصرف القلوب صرف قلوبنا فی طاعتک القلوب بین اصبعینک دا زڑنا دا اللہ تعالی دا قدرت پدو گتو کی دی یقلبها کیف یشاء یا ایوہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول خبر منی دا اللہ